السلام علیکم ګرانو کتونکو، زیم تفهیم، زیم شاجی، زیم واجد علی. مونږ نن نوشهره کلا ګراوند کې ولاړ یو، هسپتال ډاک دی، دته هسپتال ډاک ویلې کیږي. دی طرف ته زمونږ مردان او نوشهره جی ټی روډ دی، زمونږ شاته تاسو وینئ نوشهره ډسټرکټ هډ کوارټر هسپتال دی، او تاسو ته به یو طرف ته خیو دی. خو ډیر لوی نوشهره کلا پروت دی، دا مشهور ترین ګراوند دی. او د تیر مونږ چې کله نه راغلی نو دلته کله ټیکسیان ولاړی، دا ماشومان چې کم د لوبو دلته لوبي کوي، نو دلته د لوبو هغه سهولیات نشته. دایته چې کم اپنی مدد آپ کې تحت دلته کې شخصیات دي، ټیمه اهل کار دي، هغه راضی سه ګراوند کې چنکاو مرکاو ورته کوي. خو زمونږ د دې لا یو مقصد هغه دو چې کم از کم د خپلو ممبرانو، خپلو وزیرانو او انتظامیه په نوټس کې دا یو مسله دا راولو، او په دې باندې کلو خبرې وشي. د دې هلکانو نه هم تپوسونه وکړو، دی دلته څه غواړي، دا شاملاتي ځمکه، او دې باندې زما په خیال کې یو سپورټس کمپلیکس جوړ شي، او هغې کې د دوی د عیدګاه مسله، د ګراوند مسله، د سپورټ کمپلیکس ورسره فلټریشن پلانټ دی، هسپتال دی، ډېرې مسلې به دې سره واري شي، او دا علاقه به هم ورسره خسته ښکاري. واجد بای، تاسو به څه وایئ؟ زه دا وایم چې دا تقریبا څه مونږ خو چې کله د نوښار یو خپله، خو په دې چې کله مونږ ځو نو دا ګراوند آباد په دې خلکو باندې صرف آباد دی، او څوک پہ کرکټ کوي، څوک فټبال، او ډېره زیاته دوړه آلودګي ده، او دې آلودګۍ په وجه خلک بلا بیماران شو. گیر چاپیره تاسو ګور دی، خو اسپیټال دی، وسره دی، خو بیا پرنسپل دفتر دی، دی خو کورونه دی، خو دی باندې گاډی مزي ا گاډی چې کله زین واغه دومره دوړه کې چې دا وسره خوشا کورونه ندی، په دې کې دوړه نوزي، خلک پریشان، زنه ما شومان لوی ټول بیماران شي. دلته چې کوم الکان لو به کین واغه ته خو مسله، اب لو بوله ته ډیره مسله خو ای په دوړو کې لګی دا ټی ایم ای والا وته سنا سره ګوهر لګی وبو وو ته واچي. نو بس مهرباني دو کې دا څنګه مې نه ګان پی ګان خدیز ہے کہ دا ننن میں فیصد د دې خلک پدی بند رضا دي چې دې شاملاتو کې د ګرون ګرون جوړ شي، هغه جنازه ګام وی ګرون بم وی کمپلیکس ارسه پکې کیږي، که یو فیصد پکې دا څه خفګان کوي، نو هغه ضلع انتظامی له پکار چې رضا کی سرکاري دفاتر دي، افسران دي، اهل کار دي، هغه د پاره یو اوپن جیم پکې جوړې. بالکل دې کار سکے کی کیږي، کی مطلب واکم کې دي شي، دي کې لوبم کې دي شي، هر کار پکې دي. بلګور تاسو شاته ګوري، یو ټیبل جوړ شي 2 کروڑ روپے په لګي دي، نو خلکو ته سہولت ملو نه شو، کم از کم دې ګرون ته وبو ملو شي کنه. خو حکومت د یو کور د پاره مثال خبره سړک جوړې دي، شو خاص جوړ کی شل دې جوړ کی، نو چې سړک یو کور ته جوړي کی مثال د سین په غاړه تاسو ګوري، نو دغه عمدغه مې نه ایم پی ایس روان ته وایي چې دا مې روانو کې راشي، د خلکو سره کینی، او موږ زنګ د معلوماتو مطابق 99% تر رضا دي، یو کس نیم دی د انتظامی و سره کینی، دا دایي سم مسله دایره روان پلانینګ کې، دا ای ڈی پی فند، دا ای ڈی پی فند کې پکاره جوړ شي، او ډیر خوان بم کې ډیر مزدار زیات شاهین دي. ته بس وې د خورا شر سلمان، ها سلمان یاري ګولې، ها سلمان، سلمان خاطر ته تاسو ګرون غواړي؟ او جو غواړو بالکل، خپل ګراوند جوړ شي دلته، تاسو لوبه کوي دلته روزانه لوبه کوي، دوړه وینن خو باران شوی دوړه کمه ده، وو هر څه کله نه کله بوچی دلته کې، دلته ډیر زیاته دوړه وی. ګاډي زیاته دي، ګاډي په امن ځای سي دي بالکل، خو تاسو لوبه کې رکاوټي رکاوټ وی، اوړې دوړه می سړی سا خرابې. تاسو مشران، زمو مشران دا اوري، تاسو څه مطالبه ده؟ دا غواړو چې با دا ګراوند جوړ کی زمانم احمد دی جی، او زه اسپیټال ډاک اوسیدون کیم چې څنګه زمونږ دی مشر اوی چې دلته کې داسې دوړه چې کم دی دغه کیږي، او مونږ چې کم دی اکثر چې آواز چې نه ټوله دوړه زمونږ دی کورونو ته راځي، نو کورونو والا تم ډیر تنگ وي، او حکومت لا پکار دی چې مونږ ته دا ګراوند چې کم دی ښه زبردست چمن پکې دغه او سپورټ او داسې ګراوند چې کم دی جوړ کی، نو دا چې کم دی مونږ ته ډېر تکلیف وي، او بل دا غټ ګاډي چې کم دی په دغه لار باندې داسې راځي زیات تر دوړه چې کم دی هغې سری وي. بس زمونږ حکومت نه دا درخواست دی چې دا ډاک راته، تاسو غواړئ چې دلته سپورټس کمپلیکس هم جوړ شي چې زمونږ د مختلفو کارونو دپاره په کار راځي. ګرانو کتونکو، دا د دې ځای چې کوم کلاریان دي دلته لوبې کوي، لوبغاړي دي، او دې لوبغاړو نه به غټ لوبغاړي، دلته ټیلنټ شته، دلته کې صلاحیت شته، دلته کې ځوانان شته،
خود دای سرپرستی په کار دا واغه سرپرستی به زما په خیال دلته کې یو ډیر غټ سپورت کمپلیکس چې هغه د پاره زمکشت هغه د پاره خلق رضادی مشران رضادی نو پلانینګ کې اچول غواړي شاهین جی ته بشوي یار حافظ صاحب زه خدا ویم چې موجوده حکومت چې کم دی پاکستان طریقې انصاف چې کله راغو دی دا یو وعده کړې وه چې په هر یون کونسل سطح باندې به مونږ یو ګراؤنډ جوړو نو دی هغه ګراؤنډ څه شو زه دا ویم چې په نوخار کې ټوټل دوه ګراؤنډ دي چې کوم هغه جوړ کړي یو خو ای جوړ کړی یو بل مخکې نه جوړ شوی سټیډیم یو د هسپتال دا ګراؤنډ دی څه د مونږ د نوخار بې اتفاقي ده د بې اتفاقۍ د وجې دا هسپتال ګراؤنډ چې کوم دی هسې ډیران دی ځای په ځای او دې کې کم سے کم پکار دی موجوده حکومت ته کدی سبا وي چې په اقتدار کې راتلې راشو نو کم سے کم د هسپتال دا ګراؤنډ دی داری جوړ کی تعمیر دي شي البا دا خلک ډیر خوشحال شي وای چې دا 2 کروڑ روپے په دې ټوبل بین لګی تر اوسه پر دا غي وبخل کو کتر نه غي نو مونږ دا ډیماند کو دا برو ما سه ساک سه پم بلاو شو سا خټک د پرویز خان جوي هغه ماتي کدا سه سوینو مونږ ته په نشاندهی کوي دا غي نو زاغت هم دا مطالبه کوم چې مهربانيو کې ساس حکومت ته او پرویز خان ته وي دا دی لینک بس ضروري ګما او د هسپتال ګراوند ته راشي دی هسپتال ګراوند ته پیسې منظور شي مې زما په خیال ایمنه کړو خو ایمنه بیا لاړو سیراج خان او دې کې بیا شاملات ته شاملات ما چا فورس مکا چا دو فوټوز مکارا اسی یو قبضه را به او دا به کدا ګراوند جوړ جوړ د هسپتال ګراوند چې کوم دا بم کپ ته شي دا یا سپتال نو دا مطالبه کوم چې پدې باندې کمپلیټ جوړ پدې باندې مشران متفق کی بالکل اګری به یو چیز دا چلی دا ان شاء الله په به سبا په لخ کم خامه خامه مشران راځي او پدې باندې مکار چلی دی دا غټه خبره د مونږه د ټولو د دلته چې ډیر خلک ولاړ دي بازي مرګري هغه د کیمرې ته نرات لغواړي خدا شاته ټول د نوخار ځوانان د نوخار مستقبل د نوخار ټیلنت صلاحیت هغه موجود دي او زمونږ د راتګ مقصد هغه صرف او صرف نشاندهی او مخې ته راوړل یو مسله چې په دې ګراوند کې یو کمپلیکس چې هغه د ملټی پرپز وي هغه د دې د عیدګاه کارم کوي هغه د دې د جنازې کارم کوي او هغه د دې د لوبو سپورت جیم دلته مختلف دفتری دي دلته آبادی ده ډیره لوی آبادی ده او داسې خلق دي چې هغه ته درځي د واک ټایم نه ملاويږي نو په داسې صورت حال کې څوک واک هم نشي کوله نو امید لرو چې په دې باندې به اکشن اخیستی شي او دا مشران بم پدی باندې دا ځوانان دا لکان چې کم خلک دا ګوري دا به شیر کوي او دا به مخکې خلکو ته رسي چې دا منصوبه خپل زیت او رسي او پدی باندې زر تر زر کار شروع شي نو مونږ سره اوسئ داسې نوی نوی معلوماتو دپاره ویډیوز دپاره او د مختلفو ځایونو کتو دپاره مختلفو مسایل مشرانو ته رسولو دپاره مونږ به تاسو سره یو د الله په امان.